د ناتو عمومي منشي د خدای پاماني پر مهال وایي چې دا چې افغانستان نن ثبات نه لري دلیل دا ده چې یو کاغذي کور ده. وایي چې ناتو په افغانستان کې ډیر کوشش وکړو د ملت سازي لپاره خو افغانان یووالی نه لري. زما د دغه خبرې ثبوت دا دی چې له موږ وروسته افغانانو ونه سوی کولی چې مسؤلیت واخلي او هر څه وشړېدل. دی په دغه خبرو کې وایي چې د افغانستان د بې ثباتۍ دلیل هم همدغه ده چې دوی یو بل نه سره مني او بې اتفاق دي افغانان. سره له دې چې 40 کاله موږ د دې کوشش وکړو چې یو ملت یې کړو خو په دې ونه توانېدو. دا چې ناټو د افغانستان دپاره څه وکړل او څه باید کړی وای نن باید په دغه خبرو کې د څه وړاندې کړی وای د نن شپې پروګرام پر همدې ده. په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح الله علیزی یم او تاسو ته تاوده بحثونه وړاندې کوم. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی عبدالجمیل شیرانی، بل میلمه راسره پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارج ده، او راسره سیاسي و امنیتي شنونکی ښاغلی ډاکټر حکمت الله حکمت. تاسو ته ښه راغلاست وایم. بخیر لاس پروګرام ته. حکمت صاحب، ناټو تیر 40 کاله په افغانستان کې څه وکړل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنه سالی زای صاحب تاسو ته، تاسو ډیرو درنو میلمنو، ماریج صاحب ته، شیرانی صاحب ته، د شمشاد کارکونکو او لیدونکو ته. وعلیکم السلام. زموږ د معاصر تاریخ په ثبوت چې موږ شاهدان یو، علیزی صاحب د بهر څخه دوه هڅې وسولې چې په افغانستان کې د ملت جوړونې او یا د همهغه اشغالګرو د سیاسي نظام د جوړښت لپاره پر افغانانو باندې یوه اشغالي دوره راوتپي. شوروي په خپل 3 کلن عمر کې هڅه وکوله چې د افغانستان ټولنه په خپل شکل باندې جوړه کړي، یرغل یې وکولی او دلته د ملت جوړونې په نامه باندې نفاق وچندلی. بالاخره افغانان یې دې ته مجبوره کړل چې د دوی په وړاندې ودرېږي. افغانان د دوی ملت جوړونو ته احتیاج نه ولو، بلکې افغانستان په تاریخي لحاظ باندې یو ملت و، یو ملت دی چې ډیر ارزښتونه یې د نورو په نسبت باندې د دوی د یووالي او د پایښت لپاره خالق ذوالجلال دغه تاریخي جغرافیا او زموږ کلتوري او فرهنګي ارزښتونه ورکړي دي. دومه هڅه په 2001 کې ناټو په خپل 48 کلنۍ عمر کې پر دې هیواد باندې یرغل وکړلی، د دې دپاره چې دا ملت جوړ کړي، یوې کې او یا هم هغه غربي ډیموکراسي ماډل رامنځته کړي، کوم څه چې د افغانانو دپاره د یوې ترخې تجربې په شکل باندې پاتې سولو. د ښاغلي سانتیون د ستونتنبرګ خبره په حقیقت کې د ده د هغو کړنو د برعت لپاره چې د ناټو د سرمشریزې په دوران کې ده وکړلې یوه هڅه ده، مګر داسې دروغ. ډاکټر صاحب، څه یې وکړل په تیرو 40 کلو کې ناټو په افغانستان کې چې نن برات ورکوي؟ لومړی خدا چې موږ یو ملت و، موږ یو هیواد و، موږ خپل تاریخ درلودلی، خپل حکومت درلودلی. په 2001 کې که هر څنګه و، افغانان پر راټولو هڅه یې کوله چې دا هیواد وژغوري. ولې دوی بې له دلیله څخه یرغل وکولی؟ د یرغل د لومړۍ ورځې څخه دوی د نفاق تخم شیندلی دی. موږ یې وویشلو پر قومونو باندې، پر ژبو باندې، پر سمتونو باندې، پر قشرونو باندې. د دوی د دغه جنایاتو د ثبوت علیزی صاحب یوه بیلګه هم دا ده چې د استرالیا څخه پیسې ورکوي چې په افغانستان کې قومي نفاق وشیندي، بیا هم هغه قاتلین چې زما عزیزان ورونه پر وطن مین هزارګان یې په افشار کې قتل عام کړله، ابله ورځ یې په دایکنډي کې 14 نفره شهیدان کړله. د دوی ملت جوړونه دغسې ملت جوړونه ده چې موږ باید یو بل سره ووژنو. کوم وخت چې موږ په جګړه سره اخته یو، دوی خوشحاله دي، وایي چې دا ملت یو دی. کوم وخت چې موږ ډاکټر صاحب، انتقاد د ناټو د عمومي منشي دا ده د خدای پاماني پر مهال چې افغانان یووالی نه لري او نه د دې توانایي لري چې دوی د یو ملت سي. افغانان په تاریخ کې یو ملت و، یو ملت دی،
او ان شاء الله چې په پیړیو په کلونو به دا یو ملت پاتې وي. ډیر کلونه په خوا چې ښاغلی یان ستولتنبرګ د ناروی د صدارت څخه لري سو او لاړلی د ناټو منشي سو، ما په یو سیمینار کې د ده سره مستقیما د تفریح په وخت کې لیدنه درلودله، ورته ومې ویل، ما ورته وویل هغه هڅه چې غرب ناټو د امریکا په مشري په افغانستان کې کوي دا ناکامه ده. ده راته وخندله، ول ولې؟ ما ورته وویل تاسې په افغانستان کې په حقیقت کې د اشغال سیاست مخته وړي، ول موږ جوړونه کوو، پی آر ټي لرو، دا لرو. که زه دی ووینم حتما به ووینم، بیا به ورته وایم چې تاسې په شل کاله کې د یو ملت په وړاندې باندې ودرېدلاست، جګړه مو وکړله، لکه جګړه چې مو وبایلله نن سیاست هم بایلئ. ښه دا دی چې د خپلو جنایاتو اعتراف وکړئ، د افغانانو ملاتړ وکړئ، د افغانانو نړیوال حقوق ورته ورکړئ او د دخالت څخه لاس واخلئ. زه دا خبرې یو ځل بیا دخالت دی زموږ په کورنیو چارو کې. د ناټو منشي باید د خدای پامانی پر مهال د افغانستان په اړه څه ویلی وای چې هغه واقعي تصویر وړاندې کوي؟ د هغه شوروي جنرال اعتراف چې د شوروي د قوتونو په وتلو کې وکولی چې موږ تېروتنه وکړله، موږ د افغانانو څخه معذرت غواړو، افغانانو ته مو دردونه ورکړله، دا ډېر صادقانه و نسبت ودې ته چې یان ستولتنبرګ پرون دا خبره وکوله. دوی باید د افغانانو څخه معذرت وغواړي، د افغانانو د زخمونو د دوا کولو دپاره لاس په کار شي، زموږ ملاتړ وکوي. په کار نه ده چې ځان ته برات ورکوي، که بایدن یا ترامپ ځان ته برات ورکوي چې په افغانستان کې دوی څه وکړله، موږ د افغانانو په صفت باندې د انسانانو په صفت باندې د دې شاهدانو چې په شل کاله کې کم رنجونه چې دوی موږ ته راته راکړله هیتلر خپلو مخالفینو ته ور نه کړله، دغسې دیکتاتورو رژیمونو لکه د ستالین خپلو ملتونو او یا نورو ته نه دي ورته ورکړي، بیا هم موږ د انسانانو مسلمانانو په توګه باندې دوی ته عفه کړې ده، د دوی سره د ښه تعامل غوښتونکي، د راتلونکي ګډ سوله ییز نړیوال اصولو پر اساس باندې ژوند غوښتونکي. ولې د دوی د هر نوع دخالت په وړاندې موږ باید د یو ملت په توګه باندې دا ثابته کړو چې موږ ملت یو، موږ ملت وو او راتلونکي به به هم ملت یو. ناټو به نه وي، افغانستان به وي او دغه هیواد به وي، دغه ویاړلی ملت به وي، خپلواکي به وي، وروري به وي. دوی د دخالت نه کوي، پرېږدي چې موږ خپل ژوند وکړو. مارج صاحب، تاسو د ناټو ماموریت پر افغانستان باندې څنګه بولئ؟ مننه زم. لومړی تاسو ته، تاسو تخنیکي همکارانو ته، ډېر قدرمنو میلمنو ته، لیدونکو اورېدونکو رسالو احترامات وړاندې کوم. ګوره دوه شی باید موږ ومنو. یو، سیاست معمولا د خپلو موخو، د خپلو اهدافو، د خپلو ګټو دپاره برعکس ویل یو رقم وي، عمل بر رقم وي. دغه تناسب د اعمالو گفتار څه نه وي، د علم اخلاق کې تشریح سوی ده او قضاوت نه سره سره تشریح کړو، همدا ورته وویل کېږي چې اخلاق یعنې تناسب د گفتار د عمل. اما دا هم باید ومنو چې هر هیواد، هر نهاد یا سازمان د خپلو موخو، د خپلو ګډو، د خپلو ارزښتو دپاره هڅې کوي. ناتو اوس مثلا وایي ویل ما زه په افغانستان کې کامیاب وم. دا رښتیا وایي، دا رښتیا، کامیاب وم، بالکل کامیاب وم، لکه خپلو موخو اهدافو ته ورسېده. شیطان هم ګوره پروردګار پیدا کړې ده، د خپل وظیفه یې ورکړې ده، خپله دنده کې کامیابه ده. مارج صاحب، کله چې کامیاب د خپلو موخو ته ورسید، هغه څه دي چې خلکو ته واضح سي؟ بالکل، بالا سینتونه بیا سیتو جوړ سه. په 1940 کال کې ناتو، دا ناتو اتلانتیک، دوی دا اوس کله چې دوه دېرش غړي دي، دوی اهداف د یوجه کېدو نظامي و. دا چې نورې همکاریانې دي او دا دا دوی خبرې دي، یو منشور لري ځان ته. اما او نامه کې د جنگ مسله ده، که په یوه هیواد باندې حمله کېږي، نور هیوادونه باید د هغه ملاتړ وکړي، او دوی همیشه جنګي او تعویضي اهداف لري. په دې کې ګټ وي، همدا هیوادونه چې راټول شوي، هر هیواد هم چې دي همدې مقصد ته ځي. یې د کامیابي څه وه؟ اشغال یې وکړ، راغی اشغال ته، جنګ یې راوړ، جنګ یې مدیریت کاوه، افغانانو سره جنګول، دغه کامیاب و. څنګه چې ډاکټر صاحب حکمت وویل، بېاتفاقي په قومو کې جوړوله، اقلیتونه د اکثریت په اوګو راسپاره کړله، دلته یو نزاع و جنګ په دې کې منځته راغی. شل کاله په جنوب، جنوب غرب، جنوب شرق کې په پښتنو باندې بمبارد وکړ، ویو وسل بړه یې کړله، بندیان یې کړله، کورونه ورته، کلي ورته هدیرې جوړې کړلې، اردو یې په مسله تکړې وه وهی، دوی وهل کوله. دا قصدي ډیزاین شوي مسایل و. بیا به
نور قومونه را جګول د نور قوم په وړاندې به شعار نه ورکول نفاق جوړول د افغان مسله افغانستانی مسله د بیرغ مسله دا هر څه دوی په خپل نوم باندې ډیزاینات د پانتون په نوم باندې دوی خبرې کولې څه معنا لري پانتون نوم د قبول د بس کومه مشکل نشته دا غره د په بنه مفسدین غله غاصبین او په ننګ کسان ټول راوستل حکومت ته غله راوستل پیسې ورکول ورته په مغه غرض مه کوه شل کاله همدغه معامله وه څه څه کول یوه چارواکي دوی ته نه ویل څه کوي تیلون تیلون ډالره مدیریت نه شوله ټول غلاس وله ټول چور شوله هماغه کسان اوس هم دوه دورې په افغانستان کې حکومت وکړ دواړه دورې خیانت وکړه نن بیا هم همغه ته ناټو روانه ده هموغه پسې ګرځي ناټو وایي چې مونږ دلته لوی اقدامات غوښتل کول نه جزئي مثلا ملت هم غوښتل جوړ کړو خو افغانستان یو کاغذي کور و ځکه ونه توانېدو په اول کښې ما وویل دا د ماکیالي د مکتب یا د ماکیالیزم هغه ده مقوله ده چې سیاست برعکس وي دلته دی کي هلته مستحکم یا متحد یو ژمن ملت پروت ده چې هر قدرت د نړۍ راغلی هغه سره جنګېدلی ځکه دی موجوده قاضي ورته وایي دی پرې دلته ملت سازي د خرابوله برعکس کارونه یې کوله اوس مثلا دوی چې راتللې ویلې مونږ دلته امنیت غواړو په زور جنگ شروع که طالب لاړ لاړ کلي پانډو کښې کېناستو پسې ورغلل راکشې کړل په کورو یې تاروسونه وکړل بندیان یې کړل یو تعداد یې مړه کړل دوی ورغلل جنګ ته ساتلو جنګ یې په زور جوړ کړ په مخدرات توکې وایي کوو مخدرات توکې دوه چنده کړل وایي مونږ باسازي کوو تاسو نه فکر وکړئ باسازي ته انجینر راځي که جنرال راځي که پوځیان راځي جنرال دنده څه ده وهل ټکول جنګ جنګ نظامیان او جنرالان راوستل ته جنګ په زوره سازماندي کوه په هغه کلي کښې به چې سونه امنیت وه هېڅ خبره نه همالته ورتلل جنګ یې کول بیا یې بعضې قومندانان جوړ کړي لکه د یو مثال په توره تاتا یو قومندان په شمال کښې و هغه سیمې چې پښتانه وه هغه یې ویشتل بمبارول یې برداخه خو زه خو نه وایم مطبوعات ویلې په پارلمان کښې دا خبره وشوله په کابل کښې به دا خبره وه چې دا سړی دا کار کوي شجاعي په نوم یوې کېنولی وه وهل کوه وله وي وله نو په روزګان په دې سیمه کښې بس ویشتلو نه کولو تمام ورځ بلې پیدا کړی و په میدان وردګ کښې د مونږ په کلي کښې کېنولی و چې نه پوهېږم اوس چې د ما نوم دی هلته تیارې ویشتلې خلکو غواګانې ویشتلې دا دغه حال و دې ته چا ولې څه نه ویلې دولت ولې څه نه ویلې دا څوک دا ویشتل ویشتل خلک وزني د ناټو په چوکاټ کښې چې دوی حضور درلود کوم ارزښتونه یې له افغانستان څخه واخیستل او کوم ارزښتونه یې راوستل افغانستان ته کوم خاص ارزښت رانه وسه ځکه مونږ تباه برباد یو مونږ وایو چې مونږ لاسترانه لرو مونږ یې نه لرو مونږ د ضعیف چارواکو د لاس یې نه لرو مونږ اوس هم چې ناتو خپل اهداف ته مله کامیاب ورسل د ضعیف حاکمیت د ضعیف ولنفسه چارواکو د لاس دا کار وسه وخت ما مثال ورکړ شیطان وظیفه د ګمراهي لري کامیاب راځي بندگان گمراه کوي کوم یو گمراه کوي هغه چې ضعیف مسلمان ده قوي مسلمان نه شي کولی دلته ضعیف حاکمیتونه و لاسپوچ و همدغه د شمال ډله و همدغه توپک سالاران و همدغه جنګ سالاران ته وګوره باور که د ناتو په موجودیت کښې یو ډله راوتله یوه ډله راوتله ته شهید په نوم باندې په جای دې چې لاړ شي ختم ورته وکړي دعا وکړي د شهید په نوم به یې وحشت جوړاوه په ټول کابل کښې به بس خلک پوښتله هوایي ډزې به کوله څلور پنځه ورځې مخکې به دوکانونه هټۍ و هر څه حتی ښوونځي به تړل شوي وه هېڅوک به کوره نه وتله د دوی د وحشت دې ته یې ولې غږ نه کوه ته اته څلوېښت هېواد دلته راغلی ناست یې او د ناتو دوه دېرش هېوادونه دلته موجود وه ګر چې په هغه وخت کښې یو دېرس وه خو په هر صورت باندې مارټ صاحب مخکې له دې چې شیراني صاحب ته ولاړ شم تاسو په ځینو اشخاصو باندې انتقاد درلود چې دوی د بن کانفرانس په اساس راغلل چې هغه په ملت کې ځای نه درلود یا ځینې نورې څېرې چې تاسو اوس یاد کړل اما نن هم ګورو له افغانستان څخه د باندې همغه څېرې وایي چې مونږ د افغانانو دپاره جلا وطنه حکومت جوړو اکثریت وی اوس ځانونه ولسمشران انتخاب کړي که چیرې دوی ځای نه درلود ولې اوس د باندې نه ځان جلا وطن ولسمشر معرفي کوي یا دغسې حکومت په ځان شخند وي دا ریشخند شوي دي
خدای له وختو نشخند که وای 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 توی زمت شاوت زلام تشاب بیا دی کارکن نکلا کول شین قدیم ذلت و جلالت خدای عزت خدای پلاس کدی اوس بی عزت سوی دی دی دا وقت دو دوره ډیر مستحکم دوره دلتا افغانستان تاول ور ملت را وصله دوی ملت په خیال دی ملت په سر میخ و دی ملت اندامونه پرې کړل مو بیت المال چورکه شپږ سوه تیارې له منځه ویوړلې پنځه زره تانګونه زړې له منځه بمونه دوی چور کړه سیستم اداره خرابه کړه پنځه اویا زره نفر په کابل کې وزله کابل او ښارونه یې سره وران کړل ملک طایفي حکومتونه یې جوړ کړل هغه واکر د حکومت ماکه کله د پو کله به کلاب کله به هما هوټل د مشر ته وړل ایران ته دا کاره دې کول ښه ملت راوسي دا خیرت دې وکړه دوام وار که ته اوس وایې چې نړیوال ما سره کومک کوي برادرای همکارای بینالمللي ما خو همغه راوستلې میدانه تا ته خوشت کړې څه دې وکړه غله چور غصب غلا غارت د خلکو په سر باندې حکومت کول د خلکو وینې دې اوس بهکلې یتیمانو کونډې او سوې ته غزې پرېښودله ته بیا راځې دا دنیا هم داسې احمقه ده او دا ملت تا ته بیخي د احمق احمق ښکاري نور به دې ملت ته تا ته چای درکړي هغه به نو ملت نه چې ته بیا راځې بیا حکومت کوې په فارسي کې وایو ازمودن خطا است مننه مارته حکومت وکړه غیله فساده بل کار جوړ کړ هغه په ځانش خان وي هغه نورش خان سوي دي دا نه ده چې مثلا کوم اجنډا لري دغه هم مثال دا ده هغوی نور سپک سوي دي خدای د انسان سپکوي خدای د انسان سپیڅلی کوي نه بیا نو چې انسان چې سپک په پیاپسه هغه نور شر مهیا نه لري شیرانی صاحب د ناټو خبرې دا دی د افغانستان په تړاو چې افغانان نه سره جوړیږي افغانان بی اتفاق دي تاسو پرې څه وایاست بسم الله الرحمن الرحیم علیزای صاحب تاسو ته او ستاسو درنو میلمنو ته ډاکټر صاحب حکمت ته او ډاکټر صاحب مارج صاحب ته او د شمشاد نړیوال تلویزیون له طریقه ټول افغان مجاهد ولست سلام علیکم وعلیکم السلام راځو دې ته چې د ناټو سرمنشي وایي چې د افغانستان ملت له د افغانستان خلک له د افغانستان وګړي یو کاغذي ملت او یو کاغذي چوکاټ دی له دا او دا نه جوړیږي په خپل مابین کې نه مش د فاره دی بي اتفاق او فاشل شوی دی خو دا د خپل نظر دی او دوی د خپل نظر ګور خپل په خپل مات کړای دی او دوی د خپل د دوی مشر د ناټو د په اصطلاح امریکا مشر وسلای رئیس جمهور جو بایدن خپل د خبره کې چې افغانستان د امپراتوری کبرستان دی نو کله چې یو ملت واحد نه وي یو ملت یو نه وي یو پارچه نه وي نو هغه بیا لوی لوی امپراتوری ته لوی زبرځواکونو ته څنګه ماتې ورکول کله چې ته چا ته ماتې ورکوي کله چې ته چا سره د چا نه جګړه ګټي کله چې ته د چا په مقابل کې یو واحد سپ ونه لري نو هیڅکله ته نسي کامیابېدل همیشه یووالي ته هغه څه دي چې افغانان لري په نړیواله کچه نور هیوادونه نه لري د افغانانو همدغه غرور همدغه ملت سات جوړونه همدغه یووالی او اتحاد افغانان لري د غیرت او د شهامت ګوره د احمدشاه بابا نه را په دې خوا د احمدشاه بابا په وخت کې ټول افغانان را ټول شول ټول یا متحدانه ټول د افغان په نامه باندې را ټول شو په هغې کې ټول قومونه وه پښتانه و ازبک و هزاره و تاجک و ترکمن و بلوچ و هر قوم په هغې کې ناس و او دغه لوی افغانستان یې جوړ کړه په ګټه متحد افغانستان یې جوړ کړه نو کله چې متحد افغانستان جوړ شو د لوی احمدشاه بابا جوړ کړه دا د ملت جوړونې نمونه ده دا یو ملت جوړونه وه او کله چې بیا افغانانو په هند باندې حکومت کول او په ایران یې حکومت کول او په همداسې په نورو هېوادونو خو دا د ملت جوړونې یو تاثیر و کله چې ملت جوړونې نه وي اتحاد نه وي اتفاق نه وي هغه ایمانی جذبه نه وي ایمانی غیرت و غرور نه وي نو هیڅ کله هغه نه نو همیشه افغانان یووالی کړی دی اتحاد یې کړی دی چې افغانان یو دی یو ملت د په تاریخ کې ځان ثابت کړی هم ده بیا څنګه ناټو دا خبره کوي چې افغانان یووالی نه ناټو خو د خپلې ماتې د جبران دپاره د خپلې ناکامۍ دپاره دا خبره کوي چې موږ هلته تللي وو چې موږ هلته کار وکړو ملت جوړو ونه وکړو هلته یو حکومت جوړ کړو خو موږ ونه توانېدل ځکه افغانان دا د دوی خپله ناکامي وه دوی چې راغلل دوی د دې په خاطر نه وه راغلي چې افغانان سره متحد کړي دوی افغانانو ته اور راوړی دوی افغانانو ته جګړه راوړې وه دوی په افغانانو
اشغال کړی او دوی افغانان ووژل په خپلو کورونو کې په خپلو ودونو کې په جنازو کې په هغه سې ځایونو کې دوی ووژل شو چې هغه هیڅکله بشر نسي تحملولی نو دوی د جګړې د نو دوی څنګه متحد د یوالي دپاره وړی دوی همیشه کله چې کوم ملک ته تللي دي هلته یې نفاق راوړی هلته یې د نفاق چېرې دلیل دا وړاندې کړي چې دلته په شلو کلو کې موږ چارواکي درلودل سیاسون مدرلودل د ګوندونو مشران مدرلودل دوی تمام ورځ د دې په ځای چې ملت یو کې هر یو د قوم ژبې او سمت له ادرس استفاده کوو چا بول چې دغه حقوق تلف سوي چا هغه دلته د خپل امتیاز لپاره دا کارونه کول موږ په دغه اساس قضاوت کوو آیا دا قضاوت درست ده دوی د ملت استازیتوب کولی شي دا قضاوت هم د دوی نادرست دی ځکه دغه هم دغه کار هم دوی وکړ کله چې دوی افغانستان ته راغلل د خپل اشغال د دوام دپاره او د خپل حکومت جوړولو دپاره یعنی دوی خپله په افغانانو حکومت وکړي یعنی د تل دپاره پاتې شي د دوی اشغال دلته پاتې شي همدغه نفاق ته دوی وروه همدغه قومونه دوی راپورته کړه دا احمد و محمود و ازبک و تاجک و پشتون و اقلیتون و اکثریت و دا قوم پرستی دا نژاد فرستی مذهب تا مذهب فرستی شیعه و سنی دا د دوی له خاطر و دا دوی جور که دا کار دوی وکړه همیشه دوی کړی دی هر هیواد زوی تللی دی دا کار کړی دی دوی په افغانستان کې هم دا کار وکړ کنه افغانان متحد و افغانان یا و دوی همیشه دا افغانان ټکلی او بل دا هغه خلک و چې د دوی لاسپوچی و دوی په بون کې جوړ کړي و دوی کاغذی خلک راوستلی و دلته بابا و ځینې جوړه و دلته زمریان ځینې جوړه و دا خلک و چې هغه به ګل شوي و افغانستان کې انتخابات کې د دغه اشخاص د انتخاباتو په اساس واک ته رسیدو یا یې موقف ترلاسه کوو دوی دغه دلیل وړاندې کوي کله هغه انتخابات چیرې و هغسې شرمونکي انتخابات و چې په دنیا کې داسې انتخابات نه دي شوي بیا چې وشول هغلته به هم انتخابات به وشول یو میلیون هم کمې رایې به هغه استعمال شوي هغه به هم په جل و جلکاری سر استعمال شي بیا کله په غیب باندې دوی اتفاق ته اتحاد ته خلک پریښول بیا به جانکیری راغی بیا به یو دبل لاسونه پورته کړ د امریکې ولسمشر وایي چې موږ د ملتسازي دپاره افغانستان ته نه و راغلي د ناټو منشي د خدای پامانی پر مهال وایي چې موږ کوشش وکړو چې ملت جوړ کړو خو افغانان دا توانی نه لري دوه خبرې څه معنا ورکوي خو دا د دوی ضد و نقیص خبرې دي ما تاسو ته وویل چې جو بایدن وایي چې دا امپراتوري او قبرستان دی نو کله چې یو قبرستان د امپراتوري وي خو هغلته یو ملت دی هلته یو خلک دی هلته یو وحدت موجود دی او خپله جو بایدن وایي چې موږ هلته ملت جوړونې ته نه و تللي او ناټو سرمنشي وایي چې موږ ملت جوړونې ته تللي ګوره دوی د ضد و نقیص خبرې اوس څوک بې اتفاقه ده هغه هیوادونه چې تور پور کې په افغانستان کې افغانستان هغه هیوادونه به اتفاق کړي همیشه هغه د اتفاق له ورته لمن ویلې ده همیشه دغه په اتفاق خپلې ګټې هغه کړي دي نغښتي دي همیشه افغانان متحد و متحد به وي انشاءالله په راتلونکي کې به متحد وي افغانان هغه خلک دي چې دا ثابته کړي دي چې دوی یو متحد ملت دي کوم شیرانی صاحب حکمت صاحب یو بل دلیل که چیرې دوی وړاندې کې چې د ما د دغه خبرو ثبوت دا دی چې په افغانستان کې انتخابات کې د هغه د ولسمشري ټاکنې وي او یا هم نور انتخابات او اول د ولسمشري ټاکنو دپاره چې به کوم ترکیب جوړېده ولسمشر باید له یو قومه وي معاون د ولسمشر د بل قوم دغه معاونین په همدغه سطح حتی یو فوقالعاده چوکی د ځانګړي معاون دپاره هم وټاکل سو چې هغه څلورم نفر و دغه خپله د دې ښکارندوی کوي چې افغانان سبا دغه اتفاق نه سره لري علیزی صاحب هر څه د دوی په خبرو کې برعکس دي د غربي نړۍ د خوا څخه دوه مصنوعي ملتونه جوړ سلو په تاریخ کې چې تاسو نن وینئ چې هغه څه شي دي اسرایل د یو ملت په توګه باندې د یو هیواد په توګه رامنځته کړلی تاسو د هغوی وحشت او بربریت د فلسطین د غازی مجاهد شهید ملت په وړاندې باندې ګورئ دوی دغسې ملت جوړونه په افغانستان کې هم غوښتله بلې د سیمې اسرایل د پنجاب د لاهور په وجود کې جوړ کړلی قوي پوځ یې ورته ورکړلی هغوی تاسو وینئ چې د خپلو ولسونو سره څه کوي کله هلته ملت شته دی دغه د دوی د خالتونو دوه اشغالو دې ته موقع ورکړل چې په افغانستان کې نفاق رامنځته شي تاسو وګورئ علیزی صاحب دغه پاکستان چې زموږ خواخوږی ځان معرفي کوي وایي چې د جګړو د جهاد پر وخت موږ ملاتړ کړی دی دوی په موږ کې و تنظیمه جوړ کړل د دروسو د وسرو تخلصونه اسلامي ولو دغه زموږ گاونډی ایران چې
چې موږ ورته درناوی لرو، اته تنظیم یې جوړ کړل، د اتو سره تخلصونه اسلامي ولو، نو بیا څه ضرورت ولو چې ولو؟ په افغانستان کې چې کوم اساسي قانون د امریکایانو په واسطه په انګلیسي ولیکل سو، بیا وژباړل سلو، په هغه کې رئیس جمهور پښتون، معاون اول تاجک، دریم هزاره، همدغسې یو ماډل امریکایانو په لبنان کې رامنځته کړلی چې رئیس جمهور باید عیسوی وي، رئیس د پارلمان باید شیعه وي، او صدر اعظم باید سنی وي. لبنان هیڅکله اتفاق ته ولاړی نه د همدغې امریکایي پروژې په واسطه باندې. مګر زموږ غازی مجاهد ملت د امریکا دغې پروژې ته ځکه نه وویله چې دا پروژه د افغانستان د بربادۍ لپاره وله. که ټاکنې ولې علیزی صاحب، نو ټاکنې خو به موږ کولې، ولسمشر به مو ټاکلی، نو څه ضرورت ولو چې د امریکا څخه یو څوک راسي دلته ځان کاندید کې، د اروپا څخه راسي ځان کاندید کې؟ آیا په افغانستان کې داسې څوک نه و چې ځان یې کاندید کړی والی، د همدغې هیواد اوسیدونکي وایي د افغانستان په بدو شرایطو کې پاته والی، افغانانو رایه ورکړې والی؟ یا دوی داسې یو ملت غوښتلی چې رئیس جمهور به خبر نه و چې بګرام ته څوک راځي، د شپې به یې نوټ ورته ورکړی ول پر نه بجې باندې بګرام ته حاضر سه، دی به لکه عسکر بګرام ته حاضر ولو، بیا به د عسکرو په منځ کې درولی. دوی دغسې ملت جوړونه غوښتله. مګر نن خو دا ملت داسې یو ملت دی چې که نړۍ ورته وایي چې ته دا وکوه، او د دې په ګټه باندې نه، د ملت په ګټه باندې نه ورته وایي. بنا موږ خدای ملت پیدا کړی وو، ملت یو، ملت به پاتې یو. دوی دې زموږ په کورنۍ چارو کې دخالت وکړي، هغه څه چې زموږ حق دی هغه دې راته راکړي. یو دم لرو درنولدونکو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الاس ډاکټر صاحب، یو بل مثال یا نظر دا وړاندې کیږي چې مثلا د اقوامو په ادرس به کدرونه نه راتلل، هغه خلک راتلل چې دوی زور درلود، دوی په پخوا هم دغسې واک درلود، دوی په دغه امتیاز باندې راتلل. بل دی سولی د مذاکراتو مثال که چیرې وړاندې سي چې هلته هم ترکیب په دې رقم جوړېدو چې د چا د کوم چارواکي زوی باید راسي چې تر څو هغه قومي ترکیب پوره کړي. بیا په دې جنجالو چې دغه قوم ادرس یا هغه څوک چې په دغه ترکیب کې ځي، دا زما د سوی سره برابر نه ده. حتی یو ځلې دا هم وسو چې خلک ولاړل، شمیر یې زیات و، بیرته راوګرځول شول چې په دغه عد باندې واده ته خو څوک نه ځي. دغه مثالونه وړاندې کیږي چې دا د بې اتفاقۍ لامل ده. په افغانستان کې خو د هر دخالت لاسپوچی د دې هیواد د بربادی او د ملي نفاق لپاره ګمارل شوي دي، معاشونه ورکول شوي دي. تاسو باور وکړئ چې د شل کلن اشغال په دوران کې کم چا چې لوړ امتیازات اخیستل، 15% مستحق کسان نه ولو چې دوی باید پر هغه ځای باندې کار کړی وای، نه یې علمي صلاحیت درلودلی او نه یې هم په قوم کې معبوبیت درلودی. نو علیزی صاحب، که دوی په قوم کې معبوبیت درلودلی، ولې هر یو په زیرې موټر کې د لسګونو باډیګاردانو سره په کابل کې ګرځېدلی او ښار بندولی؟ د ولس خلک خداسي چې د ولس یو وزیر، د ولس یو مامور په عادي شرایطو کې ولاړ شي، د ولس سره په مسجد په ډیره کې کښینی، د هغوی خبره واوري، بیرته راشي، لکه نننی چارواکي چې دا کار کوي. بنا ان دا د بل ځای څخه را صادر شوي، د بل چا مامورینو، د بل چا د ورکېدو سره سم ورک سلو. ولې اوس ستونزه څه ده علیزی صاحب؟ هغه دا ده چې همدغه بدمرغه شاغلي او اغلي بیا پر دغه نړیوالو ادرسونو باندې ګرځي، کله د اروپا د پارلمان په کړکۍ کې ولاړې غږ کوي چې د ښځو حقوق نشته، کله په بل ځای کې ولاړې وایي چې د ښځو حقوق نشته، کله په ترکیه کې ولاړې په ریشخندي باندې د جلا وطن حکومت غږ کوي. زموږ پر دوی غږ دی چې عزیزانو، د خدای روی ته وګورئ، د افغان مور و پلار څخه پیدا شوي یاست. انسانیت دا نه ایجابوي چې تاسو د پردو پر درګاه باندې د خپل ورور بد ووایست، د خپل ورور سره عزیزګلوي او د خپل ورور سره سیاسي جګړه په خپل کور کې ښه ده، راسئ ودرېږئ په خپل وطن کې. آیا د افغانستان د خلکو د شل میلیونو میرمنو حق غوښتل د اروپا د پارلمان په کړکۍ کې کېدونکی دی، او که دننه په افغانستان کې کېدونکی دی؟ دغه غربیان که سانت ستولتنبرګ دی، که یې بل دی، یو وار دې راشي د افغانستان اوسني حالات وویني. دوی په هفته کې یو وار راتلل په بګرام کې د جګړې ارزونه کوله، اوس ولې ناراضي یو وار د افغانانو سره په کابل کې، په کوڅه کې، په منډۍ کې، په هرات او په بلخ، په کندهار او په خوست کې نکښینه؟ نه ورته وایي چې تاسو ژوند څه دی، تاسو څه لري؟ افغانان د غربت څخه کړیږي، د غربت هم د دوی د سیاست نتیجه ده علیزی صاحب. نن تاسو وګورئ دغه اوس په رسانیو کې
په کابل کې د کابل شاروال چې زه نه پیژنم پرشتینې توګه باندې د پاپا څخه راوروسته اولین شاروال دی چې پرشتینې توګه باندې ملي پروژې شروع کړي دي، یوه څلور لارې جوړوي، ټولو دغه خاینو مصنوعي د غرب جاسوسانو داستان راخیستی دي چې ګویا دا چاره یې ځکه خرابه کړله چې دا د پلاني په نامه وله یا دا د پلاني قوم سره، هغه قوم ته چې هلته اوسېږي، هغه ولس ته چې هلته اوسېږي، ته لاره او سړک جوړوي، مګر دی دا د قوم د نفاق او د دښمنۍ په نامه باندې بولي. موږ افغانانو ته دا پر موږ باندې فرض ده چې د حق خبره تر ټولو ورسوو، ورته ووایي چې افغانستان د یو ملت په توګه باندې د خارجانو خبرې نه مني، ولې د خارجانو سره د ګډ همکاري او ګډ ژوند طرفدار دي. نن افغانان له ناټو څخه څه غواړي؟ د دوی د تیرو کړنو پر وړاندې د ناټو څخه زموږ افغانانو غوښتنې دوې دي. علیزی صاحب، یوه هغه غوښتنه ده چې موږ د اسلامي کانفرنس په لویه جلسه کې د ښاغلي مولوی متقی په خوله باندې اسلامي نړۍ ته او بشریت ته وویله چې د اسرایلو جهالت، خیانت، بربریت د فلسطین د ولس په وړاندې باندې ودروي. دا د یو مستقل ملت د یو استازي غږ و. شاباس، حتی عربو دا خبره په دغسې شکل باندې ونه کوله چې زموږ استازي وکوله. دومه غوښتنه مو دا ده چې افغانستان خپلواک سوی دی، افغانستان پر خپلو پښو ولاړ دی، په سیاسي لحاظ باندې افغانستان د هیچا مشورې او یا دخالت ته احتیاج نه لري، ولې افغانستان د ګډ ژوند دپاره د نړیوالې ټولنې سره تعامل ته ضرورت لري. همدغه برخه کې همدغه سانت یوټسبرګ او یا بل څوک چې وي رامخته دي چې د افغانانو دپاره دې هغه څه وکوي چې موږ افغانان یې غواړو. بلې، په افغانستان کې ستونزې شته دي، نننۍ حاکمیت ډېرې ستونزې لري، ډېرې ستونزې خپلې ایجاد کړې دي په غلطو سیاستونو باندې، ډېرې ستونزې په میراث ورته پاته دي، مګر دا یوازې په دې باندې چې موږ چغې ووهو د بل پر دروازه باندې نه حلېږي. دا په یو مستقیم بین الافغاني دیالوګ باندې په کور دننه کې یو بل ته په درناوي باندې کېږي، کوم څه چې موږ غوښتونکي یو. مارچ صاحب، د ناټو د عمومي منشي د خدای پامانی پر مهال چې کله وایي چې زه وایم افغانستان بې ثباته ده، اتفاق نه لري، دلیل یې دا ده چې زموږ له وتو وروسته هر څه وشړېدل. ګوره، یوه خبره زه مخکې له دې نه وکړم چې شکر ده، الحمدلله شکر ده، اوسنی وخت چې هر څه ته جواب ورکول کېږي دولت له خوا نه، که نظامي ده هر ډول چې دا مقصد هغه که پاکستان یو ډز کوي بېرته یو ډز پېکېږي، که د توپ ډز کوي د ګولۍ ډزم پېکېږي خو بېرته جواب ورکول کېږي. پخوا خو دا شل کال به بمبارد کوه، ویشتل به یې کول، هر څه به یې کول، جواب نه ورکول کېده. یا به دغه نړیوالو هر تومت څه کوله، خبره به یې څه کوله، په چارواکو کې به داسې جرات نه وه چې بېرته جواب ورکړي. اوسه بیا ناټو ملګرو ملتونو سازمان یا امریکا یا مثلا نور غربي نړۍ وعدو ته جواب بنا، دوی به ځان چپ نیولی و او بیا که کوم پوځي مداخله بیا به یو دروغ کمیسیون جوړوه. نن سبا ښځه چارواکي جواب ورکوي، دې ته موږ خوشحاله. راست، یوه بله خبره ډېره مهمه ده، هغه دا ده دغه اتفاق په قومونو کې دوه ډوله جوړېږي. یو خپله طبیع و ذاتي جوړښت وي، د مینې اړیکه وي، یو بیا سیستم دولت ورته جوړوي. ډېر کامیاب هغه چې کار یې کړی هغه طبیعي یا ذاتی جوړښت ده. تاسو وګورئ په افغانستان کې ښځه چې واړه زاړه لږ واړه واړه قومونه راغلي دي، مثلا یو چال ته حمله کړې ده، بیا هغه پلی ده، د هغه بقایا پات شوي دي. یا مثلا تیموریان راغلي دي، ساسانیان راغلي دي، عباسیان راغلي دي، امویان راغلي، مثلا یا کروخ کوری راغلی ده، یا سلجوقیان راغلي دي، دا معمولا پهلویان راغلي دي، سنکدریان، هغه جدا مسله ده. اما دلته چې کوم قومونه پراته دي، دا یو نژاد آریایي نژاد ده. آریایي ورژن راغلی، دوی زه به م یوه زه به ایریک وه. دا زنه دا معتبرترین تاریخونه د دنیا ډرو راولټي دا خبره کوي، اورتوډاکس دا خبره کوي، ابن بطوطه دا خبره کوي، ایلیا دا خبره کوي، مثلا رګویدا وستا کتابونه دا خبره کوي. دا د دوی دغه بتلموس دا خبره لیکلې ده. ستراګوا هغه لیکوال و چې د اسکندر مقدوني ټول تاریخ د لیکل د خپل د مباغت د مثلا آی خانم شاو یا شاهزاده و د دې په تاریخو کې راغلي. اوس مثلا ګوره په نور قوم دنیا کې چې قومونه تجزیه کیږي یا بتفاقی، د دوی مذهبونه فرق کوي. دلته یو دین ده مثال اکثریت مطلق، مثلا د هغوی دغه ژبې فرق کوي. دلته یوه ژبه ده دري ده که پښتو ده بنیاد یې بېرته هماغه آریایي ته تللی ده. دلته مثلا دود دستور یو شی ده، دنیا کې فرق ګوره. یو پلو
په بدخشان کې، په نیمروز کې، په کندهار او پاین، په هرات، په تورغونډۍ کې، او د تورخم په وروستۍ ولسوالۍ کې، او حتی په پېښور او په دې جو کې یو ډول پخېږي. مړی چې مړ کېږي د جنازې مراسم یو ډول دي، واده و نکاح یو ډول ده، اختر کې لازم په هر کور کې هغه دسترخوان غوړېدلی ده، که د هر تبر ده، که هزاره ده، که ازبک ده، که پښتون ده، که پشهي ده، که تاجک ده، که نور قومونه دي، یو ډول ده. د اختر مونځ یو رقم کېږي، مراسم یو رقم. دې ته څه وایي؟ دا یو طبیعي جوړښت ده. دا دنیا ګوري دا څنګه خراب کړي، راځي بې اتفاقۍ ته جوړوي سیستم. ته اصلا ضرورت نشته په افغانستان کې سیستم ورته جوړ کړي، ځکه دا طبیعي ذاتي کار ده او سیستمونه نورمال روان و. دغه ګوره وخت دا دوري وسه ډیزاین چې جمهور رئیس دای دا په قانون کې خو نه دی ویل شوي. دغه ضعیف حکومتو خپله دا جوړ ده. پلوی نه ګوره اتلان درته نه جوړوله. هغه نفر چې کابل روان کړ، کابل یې چور کړ، قتل و قتال یې کړ، هغه ته یې اتل نوم کېښوده. هغه نفر چې امنیت خرابو امریکا ته چې لویې بمونه ته واچوه، هغه ته د سولې اتل وایي. استاد رباني ته درالې کې چې هغه په ابتدا نه چې راغلی و افغانستان کې جنګ و، تر داخله پورې جنګ و. په نوم باندې به رئیس جمهور کله په دکو په زیرخانو کې پټ دلته به قتل عام کېده، کله به خواجه بهاءالدین کې ناست و قتل عام به کېده، کله به کلاب کې و، کله به په ایران کې ناست و. بلې راوست هغه نفر چې د سارومه د میخونه ور رقص مرده یې کاوه، نفاق اچوه، هغه ته هغه د قهرمان یا اتل دی، اتل وحدت ملي برعکس کار نکنه، چې وحدت خرابوه هغه ته قهرمان و اتل ویلې. مثلا د علي پور مثال ما درکړه په میدان وردګ جوی کې، یا شجاعي په اروزګان کې، دوی دا کار هغوی ته اتل دا په لوی را ډیزاین کېدل، اما ملت قبول نه کړل. ګوره همدغه کورنۍ دوی ټیکهداران راوستله په نوم د قوم، ټیکهداري په کول امکانات یې ورکول چې خلک پسې منډه کړي. همدغه کورنۍ جګړه وه، ملت به آرام ناست و. هزاره، ازبک، تاجک، پښتون ټوله به خپل ځوان روزګار کوه، خپل مړي به یو ځای تلل، خپل وادو ته به یو ځای ناست و. مثلا نور مراسم اختر کې بیا ورغه وتلل، په یوه جومات به یې مونځ کاوه. دوی به چرس چیغه وره دا کار نه کېده. که چیرې ملت به اتفاق وای، بیا به کوڅه په کوڅه جنګ و، د وینو ویالې پیدلې. نو بنا دې ته آخري خبره، موږ به دې ته هوښیار اوسو. پاکستان ده، که ایران ده، که بل ګاونډی ده، که روسیه ده، که امریکا ده، که په ټوله کې ناتو ده، دوی خپل اهداف خپل موخې لري. دا اوس هم کوښښ کوي چې بېرته افغانستان ته ډول نه او ډول راننه اوسي، مداخله وکړي، زمینه ځان ته مساعده کړي. داعش په نوم، ټي ټي پي په نوم، کله وایي مواد مخدره په افغانستان کې صفر دي، کله بیا راپورته شوی مواد مخدره توکي زیات شوي دي، کله خپله دوی وایي خپله بیلې دارو نه غږي چې طالبان کامیابه شوي چې داعش پرې نه دي سر پورته کړي. بیا چې ګوري بیا راځي چې وایي داعش دلته شته، بیا بېګنا هزارګان مړه کوي. هغه معلوم نه دي چا مړه کړي دي. خلک اول تحقیق کوي، ولې څېړنه کوي چې بې اتفاقي څوک جوړوي. آیا داسې یو سیاسي ډله ده د مقامت په نوم چې غواړي د طالب په وړاندې خلک راپورته کړي، ساعت جاز کړي؟ مګر هم ځوانانو نجلکانو هلکان ته پیسې ورکوي. هزاره اتمه ورځ یې مایک نیولی، چېرته وایي نسل کوشیز، هزاره کوشیز. یو څوک چې حکومت یې په راس کړي، هغه خپل ملت وزني، دا اخلو منطق مني. طالب دا نن سبا زیاتره نسبت له پښتنو نه نور قومو ته ډېر زیات خدمت کوي او ډېرې کړی ده. او موږ یې په سترګو وګورو، هر ورځ ګورو د پښتنو سیمو کې لا ترځه چاپخانې جوړې کړي دي. اولیا ضرورت مان دوی ته سړکونه او په پارکونه او هر څه جوړې چاپخانې خو شته، روغتونه خو شته، مکتبونه پوهنتونه شته. دغه د موږ په میدان وردګ کې یو پوهنتون نه شته، د ده په ټول عمر کې جوړ شوی نه ده. او استعدادمندې په سوالې کې شته. نو دوی دا خبره ولې کوي؟ نارې وایي بې اتفاقي جوړې له نسل کوشیز بره خلک ګوي زنه کوشیز دلته نشته. نو بنان خبره دی که موږ باید هوښیار اوسو، ملت او دوی امارات چې دغه مسایلو ته لمن ول کېږي، امنیت خرابېږي، په زور غواړي جګړه دلته راولي، جګړې ډګر واسکي. د اوکراین جګړه کله کله په ختمېدو ده، بېرته دوی فکر کوي هلته ټاکنې د امریکا کېدونکي دي، په نومبر کې، په فبروري کې نوی رئیس جمهور کېږي. ډېره مننه مارټ صاحب. موږ باید دې ته متوجه اوسو، بیا قرباني دغه مسایلو، د نیابتي جګړو،
دیوالو ټکولو نس درنول دن کو د ملرو. بیا هم خیر الاس شیرانی سیب اشتباهات سی دی چه اگه باید جبران که ناتو؟ گوره در ناتو در راتگ افغانستان تا در خپل یو لوی اشتباه در دوی راتگ افغانستان تا یو قانونی و اصولی حکومت رنگول پا یو بحانه بانده راتلل اگه بحانه چه اگه نه اکل منی نه منطق منی نه اقلانیت منی نه اصول منی د بیا د داسې چا په سره اتحاد باندې راتلل چې هغه یو زبرځواک و هغې خپلې موخې درلودې خپلې غوښتنې وې د امریکانو نو دوی د امریکا سره په یو ځای د ناټو په سیستم کې راتلل او د افغانستان خاوره اشغالول د افغانستان یو قانوني اصولي حکومت له منځه وړل د خپله د یوه لویه اشتباه باید څه واخیستل سي له ناټو که چیرې دلته دوی غلط اقدامات کړي دي ګوره دوی خو یو له بله عبرت نه اخلي کله چې اتحاد جماهیر شوروي په افغانستان باندې حمله وکړه نو برتانویان وویل چې باید دوی د تیر تاریخ د برتانیې او د افغانانو لوسته وای بیا یوه لویه اشتباه یې وکړه باید اتحاد جماهیر شوروي په افغانستان حمله نه وای کړه بیا هماغه برتانیا چې دوی ته وایي چې تاسو دا کار نه وای کړی بیا وروسته له اتحاد جماهیر شوروي نه په دوام قدم کې چې کله ناټو او امریکا اشغال کړي بیا برتانیا د دې ناټو یو لوی غړی دی پس له امریکې نه د دې ځواکونه هم زیاتي د دې اکمالات هم زیاتي د دې په وژنو کې هم لوی لاسرسی دی نو ناټو له سره دغسې یو اشتباه کړی و نو دوی باید یو له بله دوی باید نن باید څه واخیستل سي د افغانستان له خوا له ناټو نه افغانان باید د دوی نه غرامت واخلي افغانان باید د شل کاله ویجاړۍ چې افغانستان یې ویجاړ کړی دی افغانان یې وژلي دي بر نقی قتل عام کړی دی نسل کوشي کړی دی جنوساید یې کړی دی دا باید دوی افغانان په ډېره قانوني اصولي په بینالمللي ډیپلوماټیکو اصولو باندې دوی باید په نړیوالو محکمې کې د دغې غرامت غوښتنه وکړي د افغانانو عام افغانانو وژنه د افغانانو نسل کوشي د افغانانو په جنازو باندې بمبار کول د افغانانو کورونو باندې د شپې چاپی ویل د افغانانو کورونو ته سپي وروستل د افغانان په سپیو داړل افغانانو باندې د ګونتنامو زندان ډکول په افغانانو باندې د باګرام او د ابو غریب زندانونه ډکول دا هغه اشتباهات و چې دوی وکړه او افغانان باید په قانوني اصولي توګه خپل غرامت وغواړي او ناټو یې بالکل ورکړي او ناټو ته دا په کار و چې اوس دوی دا کار کړی وای عقلاني اخلاقي طور باندې دوی دا کار کړی وای دا یې منلی وای چې مونږ اشتباه وکړه مونږ لاړو شل کالم هیڅ لاس راوړنه نه درلوده بلکې افغانستان باندې د ناټو منشي دا لري چې له مونږ وروسته دوی ونه سوی کولی چې مسؤلیت واخلي د واک څنګه یې وانخیسته دا اوس مسؤلیت چا اخیستی دی په واک خو تاسو خو هغه خو کاغذي خلک و تاسو راوستلي و ستاسو نوکران و نو هغه خو ستاسو په ټانګونو سپاره راغلي و ستاسو پاسونو سپاره راغلي و پاسونو سپاره وله پاسه به تاسو رشکې او واښه ورته اچول نو هغه خو هغه خلک و هغه کله افغانان و هغه خو هغه افغانان و چې افغانانو رټلي و افغانانو زغلولي و افغانانو استفراغ کړي و تاسو خو هغه خلک نو هغه کله افغانان دا اوس خلک چې راغلي دي دغه افغانان دي دغه په ملک مهین دی په خپل دین مهین دی په خپل ملک مهین خلک دی او راغلی دی د خپل افغانستان د اتحاد ته چیرې ناټو واقعي قضاوت کوي د افغانستان د حقیقي تصویر پر وړاندې له کوم ادرس څنګه باید وړاندې کی خپل خبرې ګوره دوی باید په ډیره هوښیارۍ سره په ډیر او پروماندانه توګه سره دوی معذرت غوښتای وای دوی د شل کلنه جګړه باید ویلی وای چې مونږ په دې کې اشتباه کړی ده مونږ په دې کې ناحق افغانان وژلی دي مونږ به په بینالمللي سټیج باندې دوی دا خبره کړې وه نه چې دوی د خپل شکست او د دوی خپل ماتې ته او د خپل هغه ظلمونه چې دوی په افغانستان کې کړي دغې د پرعد دپاره وای د ځان د خلاصون دپاره دا خبره کوي چې افغان یو متحد ملت نه دی او افغان دا دوحه ده دا ګوره دا باید دوی کړې وه اوس که دوی هر څه ووایي دوی د دونه کیس خبرې ګوره یا وای چې موږ ماته خوړلې د بلې موږ ماته نه ده خوړلې یا وی چې افغانستان کې متحد دی بلې چې نه افغانان متحد نه دي بلې موږ د افغانستان د متحد کولو د پاره نه ورغلي بلې موږ د متحد کولو د پاره ورغلي خو افغانان دې توانای نه ټو مخکې لدی ویل چې موږ خپل درس واخیست له افغانستان څخه
نو خود دوی خو امیش درسونه خستی دی خو با دوی باندی عمل نکوی نوش در عمل جامعه نوراغوندی دوی کاش که دست خبره پا عمل کم پیاده کرده و پا ویلی و چه منگه پا افغانستان که ما تا بخواد بلوی چه منگه لاسترولنی درلودی لده وضعیت ها دوی خپل لاسترولنی اغسی لاسترولنی درلودی چی یعنی افغانان و زوروی افغانان و وجنی افغانان شل کالا سر پا خپل مابین که و جنگوی افغانان مت لیوالی سخه بی اتفاقی تبوزی دقیقه روشتی هم دوی لاسترولنی خو دا خسر لاسترولنه دوی نه درلوده چې هغه د افغانانو په خیر وي د افغانانو په ګټه وي د دوی د ملک په ګټه د دوی د ملک کوم په ګټه هم نه وه دوی خپل خلک راوستل دلته یې ناحقه ووژل دوی خپلې پیسې د خلکو د عامو خلکو پیسې راوړې دلته یې هی په مایل کې دوی او هغه څو غلو چې د دوی په خوښه راغلي وه د هغو جیبونو ته لاړې او د دوی بېرته د دوی جیبونو ته لاړې د عامو خلکو پیسې راوړې د ښاروالۍ پیسې راوړې د ټکسونو پیسې راوړو په د دې په ځای چې دوی په افغانستان کې رغونه کړې وای باسازي یې کړې وای دوی وژنه وکړه دوی خلک مونږ پیسې راوړلې افغانستان ته امکانات مو راوړل خو افغانانو استفاده نه کړله دا هغه پیسې وې چې دوی او هغه کسانو چې پنځه غله وه او د پنځو غلو په لاس پاندې د دوی او د غلو په منځ کې تقسیمېدلې په نامه د افغانستان راتلې بېرته دوی هی په مایل کولې افغانستان ته دوی هېڅ کار نه دی کړی هېڅ داسې کار په ټولو شل کلن تاریخ کې به داسې ثابت نه شي دوی د یو منظمه پروژه یا یو داسې کار کړی وي چې هغه د افغانانو دپاره د آینده د خیر په دوی به یو بله مقایسه وړاندې کړي شل کاله مخکې افغانستان یا کابل وګورو شل کاله وروسته تصویر بیا خپله وایي معلومېږي خو بیا شل کاله مخکې تصویر معلومه کې په موږ ولیده چې په هغه چا کړی دی هغه خپل افغانانو جوړ کړی دی تاسې د ناټو او لیا د دوی د لاسپوچي حکومت یو کاروایی موږ ته وښی چې په کابل کې کړی وي دا ټول شخصي کارونه و خلکو ما تا جوړ کړی دي نو دوی که د افغانانو کارونه خپل کارونه بولي هغه خو نو غلط فهمي به وي یو لوی اشتباه به ډېره مننه شیرانی صاحب مارټ صاحب او حکمت صاحب له تاسو ټولو درنو میلمنو څخه درنول دون کو تاوده باسونه پرامدی زی پای ترسیگی ده سرلوڑی او پزان بسیا افغانستان په هیله خوشحاله اوسی ده خدای پامان لالی دلمو مننه